السلام علیکم مینوالو خپکه زما د کیک نیم ده خو ابرار بشر ای بی خان هپی برتډے دا او دو مو سره ده دو بده کې کیک کټ کړي ا دشمی مودي شو لاله کیک کټ مودي کې یمنا شیشه م ابي برتډے ټو یو ها راسی ها مړه باند کړه ویډیو باس ته کړه او نیک تویر کا چی اوخري من خوان کوي ته چوڑو کوي برتډے چوڑو برتډے مو آیس کریم نه کیک کټ کا برتډے تو څه دي؟ خوستا اسکریم نه. خو چې مې ټول کې وکړه. دغه سې. دا اوس وځي. یو چې دې مو ته پاته. چيري باسته باندې. خو دې ته وګوره باندې. یوټیوب دې ډېر ګورو بیا. دا ډېر مارته کنه سار. وې سمې څه شلا. نيزه دیوال سسته.